یو ځل بیا ټولو لیدونکو ته سلام وایم. ډیر شمیر ملګرو پوښتنه کړې ده چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ دغه لوبه څه وخت ده، او یو شمیر ملګرو د سکواډ په تړاو پوښتنه کړې. شاید اوس به د اکثریت ملګرو ته معلومات شوی چې سکواډ کې څوک دي، کم کم لوبغاړي پکې دي. هغه معلومات به ټولو ته شوی ځکه اکثریت ملګري نو لاسرسی لري مختلفو رسنیو ته، کرکټ بورډ صفحې ته. خو په هر صورت تر اوسه کرکټ بورډ د لوبو رسمي نیټه نه ده اعلان کړې، خو سپتمبر میاشت یاده کړې. زموږ د معلوماتو پر اساس د سپتمبر له اول تاریخ څخه د سپتمبر تر اوومې نیټې پورې به دغه لوبې جریان لري. درې ورځنۍ لوبې دي، یوازې دا هم د آی سی سي او ډی آی سوپر لیگ سیالۍ دي چې ګټلې ډېر زیات مهم رول لري. لکه ګټوي نو په هر لوبه دیرش پوینټ لس پوینټ دي چې ټول دیرش پوینټ کېږي. دیرش آلریډي لرو، نو کولای شو بیا نړیوال جام ته د لارموندنې په دې پروسس کې مونږ رینکینګ کې په ښه پوزیشن باندې راشو. باید په اتم مقام نه مخکې راشو چې په اووم مقام پورې مونږ راشو، نو مونږ کولای شو اتم مقام پورې مونږ نړیوال جام ته 2023 کال ته نیغ په نیغال کوالیفای وکړو. بیا هم دغه سکواډ ملګرو ته وایم: رحمان الله ګربز، ابراهیم زدران، صدیق قتل، رحمت شاه، حشمت الله شهیدی، نجیب الله زدران، اکرام علی خیل، شاهد کمال، محمد نبی، کریم جنت، عظمت الله عمرزی، راشد خان، عبدالرحمن رحمانی، نوین الحق، مجیب الرحمن، فضل حق فاروقی او نور احمد، یوسف زازه، سلیم صافی، شرف الدین او قیس احمد به ریزرف لوبغاړو کې شامل دي. د سکواډ په تړاو ځینې خبرې ملګرو کړې وې، یو څه اندېښنې په ځای دي. یوازې زه چې وینم له شرف او ورسره له عثمان غنی سره دغه زیاتی شوی، او هیله ده چې کرکټ بورډ دې برخې ته پاملرنه وکړي. نور مونږ باید ټیم سپورټ کړو ځکه له چا سره چې میچونه دي هغه زمونږ سرسخت سیال ده، نو خپل ټیم سپورټ کوي. ډیره مننه.